بسم الله الرحمن الرحیم. محترمو دا پروګرام تحفه د سحر شروع شو او نن مونږه یو بل عمل چې شیطان پای سره انسان راکاږي او بیلاری کوي نو دا غینا د حفاظت او دا غینا د ځان ساتلو او نصیحت او وعظ کو هغه د ټپه اوریدل غان اوریدل او هغه سره موسیقي چې کم دی ټانګ ټکور اوریدل او غانې دا یو داسې عمل دی چې په دې باندې شیطان خوشحاليږي او په دې باندې شیطان انسان شکار کوي. کتابونه دا خبره کوي الغناء او رقیه الزنا، دا غنا چې دا د زنا دم دی. غنا سرود موسیقي غانې دا د زنا دم دی. دا کتابونه دې طریقې سره لیکي او شیطان چې کله د الله حکم نه منه الله ورته آدم علی السلام ته سجده وکړه نو د سجده و نکړه نو الله ورته ویلی واستفزز من استطاعت تو وزغلوا هغه چې ستا طاقت کې وي منهم د انسانانو نه بصوتک په خپل आवाज. نو علماء وی چې د आवाज نه دلته دا ټنګ ټکور او غانې بجانې غنا سرود تمراد دي، دا سيزونه تمراد دي. دا ته خپل سرودونه وغوا او ته خپل سواروز غلوا چې زما بندگانی نو هغه بزماشي او چستا منینو اوستا پاتې شي. الله دته دا ویلو او د الته قسم کړو چې زبستا بندگان گمراه کوم. نو دا غي د گمراه کولو د پاره چې دې کملاري لټای نو هغه کې یوا دا چې دا غانې بجانې دا بیګری الکانو په جبا او په د आवाज باندې یا د خزو په आवाज باندې یا د پخو سړو په आवाज چې سره ټنګ ټکوري او هغه کې د اخلاق او سوزه خبري نو دا غانې اوریدل دا د شیطان دم دی او دا سړی ورو د شیطان په اجازه کې راولي او د دې نزان ساتل دا د شیطان نه د حفاظت ذریعہ ده. چې کوم سړی غانو بجانو تغوک نک دی ته ټیم نور کوي دی به د شیطان او د پیریانو نه محفوظي. چې پکور کې د ټي وي او دارنګي د غانو دا موبایل په ذریعہ سره دا مختلفو پروګرامونو په ذریعہ سره غانې نشر کیږي چې د دای نزان ساتي بچی ساتي کور ساتي نو دی به محفوظ وي. عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه هغه فرمای چې الغناء ينبت النفاق في القلب، دا ټپی اوریدل پړه کې منافقت پیدا کوي. کما ينبت الماء الزرع، لکه څنګه چې ابو سره فصل را زرغونیږي نو دا شانته د غنا او سرود سره پړه کې منافقت را زرغونیږي. یزید ابن الولید دا یو زړې زمانہ کې یو کس تیر شوی دی وی ایاکم والغنا، اے خلقو تاسو ځانو ساته د غانو بچانو نه فانه ينقض الحياء، دا سړی بے حیا کوي. دا سړی بے حیا کوي. کوم سړی چې د غانو عادت جوړ شي د چانو دی بے حیا کیږي. او بل دا و یزيد الشهوت، دا په انسان کې زنا ته شهوت پیدا کوي. ويهدم المروءه، او دا د انسان سړیتوب دړې وړې کوي. د انسان سړیتوب دړې وړې کوي. او انه لينوب عن الخمر، دا د شراب قائم مقام دي. څنګه چې شراب کم کار کوي چې سړی بے حیا کی او دغه کارونه علي چې هغه انسانیت سوزي نو داسې دا غانم کوي. ويفعل ما يفعله السكر، دا کار کوي چې کم نشاور سيزونه کوي. او وای چې دا غانې بجانې دا د بدکارۍ د پاره طلب کوون کی دي. او امام حنیفه رحمت الله علیه وی غانې اوریدل فسق دي. امام مالک رحمه الله وی غانې اوریدل کار د فاسقانو دي. امام شافعی رحمه الله وی چې څوک غانې زیات اوري او عادت جوړ کی نو دې د شهادت په نه قبليږي. امام احمد ابن حنبل وی چې غانې دا منافقت په ځل کې راټوکي او ریدل لوی ګناه ده. گویا کې دا غانې اوریدل په سلور مذهب دا ناروا دي. غانې اوریدل د سرود سره د ټنګ ټکور سره دا ټپه او دا سجونه اوریدل نو دا په سلور مذهب ناروا دي. ما تاسو د قران آیات وی د صحابي قول مې وی او
دارنګه د سرور مذهب اقوال می نقل کړو او یو حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله مبارک فرمای چې زخرک به شراب سکي اله بنوم بدلی او هغه تبا د موسیقي آلات لګیدلی او غانه بجانه والا خزی به غانه غږی دا خلق به الله پزمکنه نه باسي او دا به الله مسکی د خنزیرانو د شادوغانو په شکل کې نو دا حدیث شریف او دې سره نورم ډېر حدیث تیمو خدلته مختصر بیان کو چې خبره ډېر وګدنی او الله په موږ له عمل توفیق راکړي نو غانه بدانه اوریدل دا د شیطان دم دی او د دې نزان ساتل دا د شیطان نه د حفاظت طریقه ده یا الله زموږ حفاظت وکړي د دې غان اوریدو د هرې ګنا نه موږ ناراضي شي د سامعين تمام حاجتونه سره زموږ تر سره کې او زموږ کامل ایمان نصیب کړي آمین ثم آمین رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب